Hey guys, welcome to Blue Pips Alpha. Hope you are doing well. The Forex the series دا سلورم لیکچر دی چې په دې لیکچر کې موږ کور کوو pips, pipet and lot size. دا یو میجر ټاپک دی د فورکس مارکیټ کې چې کله تاسو دې سره ریسک منیجمنت کول شئ، تاسو سره خپل اکاونټ چې کوم دی د اکاونټ په بیس باندې تاسو انټری کول شئ. د لپاره به تاسو pips, pipet and lot size پیژنئ. نو pips ته وایي what is pip؟ pip the unit of any currency pair in forex. په فورکس کې سمال چې کوم یونټي د هر یو کرنسی پیر دی ته pips ویلی شي. pipet څه ته ویلی شي؟ pipet ویلی شي د یونټ افټر د pip is called pipet. یعنی یو pip چې موږ سره په لسیسو کې تاسو ډیوایډ کړئ نو دې ته pipet ویلی شي. تاسو په دې ډایګرام کې کتئ شئ چې موږ سره د پایپ چې کوم دی دا لیټ سپوز موږ سره د یورو یو اس ډي او چارت دی د دې 1.13215 پرایس دی. په ټریډینګ ویو کې په لپټاپ چې کوم ټریډینګ ویو تاسو ګورئ په کې غټه ویو خې نو په کې موږ سره pipet هم راځي. چې کله تاسو په موبایل باندې ټریډینګ ویو د موبایل اپ یوز کوئ نو کې موږ سره pipet نه راځي، صرف pips راځي. او د فورکس مارکیټ ډیوایډ کیږي مون په دغه باندې په pips باندې. pips ویلی شي پروفیټ اینڈ پرسنټیج یا پوینټ اینڈ پرسنټیج ته. دې کې دا پایپ چې کوم دی په یورو کې مون سره دا پایپ مون سره pipet دی، او دا 1 چې کوم دی دا 1 مون سره 1 pip دی. دغه شانته دا 2 چې مون سره دی ټیم کرنټلی دا مون سره 20 pip دی، او دا 3 چې کوم دی دا مون سره 300 pip دی، او دا 1 چې کوم دی دا مون سره 1000 pip دی، او دا چې کوم دی دا مون سره د 1 لک مون سره دا ریپرزینټ کوي. دغه شانته موږ سره دا بل اگزامپل چې کوم دی دا د یو اس ډي جاپانیز ین دی کې 113 ډیسیمل دی، عینه بعد بیا 215 دی. نو دا پایپ چې کوم دی دا موږ سره pipet دی، او دا 1 چې کوم دی دا موږ سره pip دی، او دا 2 چې کوم دی دا موږ سره 20 pip دی. دغه شانته دا موږ سره 300 pip دی. تاسو سره دا نور مزید هم ډسکس کوم. تاسو وګورئ what is pip. نو موږ وی چې pips پروفیټ اینڈ پرسنټیج یا پوینټ اینڈ پرسنټیج ته موږ pip ویلی شو. په یورو یو اس ډي کې موږ سره که تاسو د یورو یو اس ډي یو دغه بای کوئ، که تاسو یو یورو په فورکس مارکیټ کې بای کوئ نو تاسو له سټانډرډ لاټ پکاري. آی مین تاسو له یو لاک کیسې د یورو اغشته پکار نو تاسو له د یورو یو نوٹ ملو شي. نو یو لاک کیسو اغشتو لپاره بس تاسو اکاونټ کې $1000 بیلنس پکاري، او $1000 بیلنس سره 100 لیوریج پکاري. نو البته تاسو یو د یورو نوٹ اغشته شي په فورکس مارکیټ کې، او په $1000 باندې په 100 لیوریج سره. دغه شانتي چې تاسو دا نشي افورد کولی او دا تاسو نشي اغشتې شو، تاسو به دا دغه دا به تاسو تقسیم کې په 10 سره، چې 10 سره تاسو تقسیم کې نو تاسو براشي د دې ډیسیمل نه بعد د بل انسی ته چې 1 دی. نو چې کله تاسو 1 تراشي نو 1 کې تاسو لا بیا پکار دی کم ډالر، تاسو له $100 پکار دی په لیوریج په 100 په 100 لیوریج سره. دغه شانتي چې تاسو دام نشي اپورټ کول نو تاسو براکو شي د بل انسی له ټوله، چې تاسو ټوم نشي اپورټ کول نو تاسو براشي پورته، یعنی تاسو په 4 پپ والے د فورکس مارکیټ کې د یورو یو اس ډي. نو دغه شانتي موږ سره د لاټ سایز او د پپ ډیویژن کیږي. اوس کرنټلی دی کې چې کم پپ دی کې دا 2 پپ دی. 2 پکې څنګه پپ دی د ډیسیمل نه بعد او سلور انسی چې کوم دی سلورم انسی چې کوم دی دا موږ سره پپ دی په یورو کې. تاسو ګوره د یورو پرایس مو تاسو کرنټلی وګوره د یورو پرایس کرنټلی دی تاسو سره دلته شو کیږي. د یورو پرایس کرنټلی دی 1.12568. دا 8 چې کوم دی دا موږ سره pipet دی، ځکه چې ټریډینګ ویو کې په لپټاپ کې غټه ویو ښکاري نو pipet هم پکې شو کیږي. خو د سلور د ډیسیمل نه بعد چې کوم سلور انسی دی سلور انسو کې سلورمه چې کوم انسره دا موږ سره pip دی کرنټلی چې 5 دی. تاسو وګورئ دغه شانته دا لیک سات مخکې ما راوخو نو دی چې کوم دا ویلیوز دی نو هغه ټایم کې دا 2 نو دا 2 موږ سره 2 pip دی. اوس پپ څنګه تاسو سره د پپ په بهاف تاسو ته لوس او پروفیټ څنګه کیږي کرنټلی که تاسو دا کم پرایس چې ما راوخ کړو په دې پرایس تاسو دغه کو ټریډ کو تاسو د بای سیګنل واغشتو او تاسو دا 2 3 شو دا 2 چې 3 شو نو تاسو ته یو پپ پروفیټ وشي. که تاسو بیا هغه لاټ سایز سره د ډیویژن کې که تاسو په 0.01 لاټ سره غشن تاسو به 10 سنت پروفیټ وشي. کچته دا 3 نشو د 3 په ځای دا 1 شو نو تاسو د اکاونټ نه بل سنت لوز شي، مطلب لس سنت به تاسو لوز وکي. دغه شته موږ سره د یورو یو اس ډي د پاوند یو اس ډي ای یو ډي یو اس ډي دا درې وړه موږ سره یو شان کار کوي. د پاوند یو اس ډي هم دا پرایس ته تاسو وګورئ د دې پپ هم هغه شانتي سلورم نمبر چې کوم د ډیسیمل نه بعد سلورم چې کوم ډیجیټي هغه موږ سره پپ ټي څنګه چې په دې کیس کې موږ سره 0 دی. دغه شانتي ای یو ډي یو اس ډي کې هم سلورم د ډیسیمل نه بعد سلورم چې کوم ډیسیملی دغه پوینټ نو هغه موږ سره پپ کیلکولیټ کیږي دی کې 3 دی. اوس د یو اس ډي جاپانیز یعنی کوم چې جاپان کرنسی دی پای کې دا پپ چې کومي هغه جدای ذکر جاپان کرنسی کې تاسو وګورئ 144.97 نو د 97 کې چې دا لاست کم دا 7 دی نو دا 7 موږ سره کرنټلی پپ دی ځکه چې دی کې د ډیسیمل نه بعد 2 انسی راځي د ډیسیمل نه بعد سلور انسی نه راځي نو دی کې دا دویم انسی چې کومي دا موږ سره ریپرزینټ کوي. دغه شانتي یورو جاپانیز نو دی کې دا کرنټلی دا 7 چې کوم دی دا موږ سره ریپرزینټ کوي. دی کې کتا سو بای وای شو دا 7 8 شو 9 شو
نو تاسو دې مطلب شو چې تاسو له 20 سنت پروفیټ شو کچته دا د 7 په ځای دا 5 شو تاسو له 20 سنت لوس شو دغه شانتي یو اس اویل دی نو یو اس اویل کې موږ سره دا لاست ون چې کوم سره د ډیسیمل نه دا دویم دا باچ دا 2 انسي دي 2 انسو کې چې لاست ون کوم یې سره دا 3 دا موږ سره پیپس دی دغه شانتي په ایکس آی یو اس ډي کې په ګولډ کې موږ سره چې کم د سلور انسي سلور ډیجیټي دا نه بعد موږ سره ډیسیمل او د ډیسیمل نه بعد موږ سره 2 انسي په ټریډینګ ویو کې درې خي هو ټریډینګ ویو کې تاسو نموي چې پیپټ هم راځي نو 2 سیکنډ ون چې کومي هم سره پیپ دی نو دا 2 چې دا 2 تاسو 0.01 لاټ سایز غشته دی او دا 2 3 شو او تاسو له لسنت پروفیټ شو تاسو بای کال غشتي کچته تاسو د سیل غشتي او دا 1 شو نو تاسو لسنت پروفیټ کیږي نو د لاټ سایز سره دا ډیویژن دی نو پیپس تا دی او پیپټ افټر د پیپس چې راځي نو ته موږ پیپټ وایو چې د فورکس مارکیټ کې څه خاص ویلیو نشته دینه بعد موږ بل ټاپک کور کوو بل ټاپک ته موږ سره د لوټ سایز دا یو ډیر زیات میجر شی دی په فورکس مارکیټ کې چې تاسو پیژنې لوټ سایز ځکه چې لوټ سایز نه بنا تاسو ټریډ نشئ کولای تاسو ته پته لګي تاسو د ریسک مینجمنت تاسو د کیلکولیشن یعنی تاسو چې یو ټریډ اوپن کوئ نو دینه مخکې تاسو ته پته لګي چې په دې ټریډ کې زما سټاپ لاس کم ځای دی زما ټي پی کم ځای دی که زما سټاپ لاس شنو زما بسونه لوس کیږي که زما ټیک پروفیټ هټ شنو زما بسونه پروفیټ کیږي د دې لپاره به تاسو لوټ سایز د کوي نو لوټ سایز کې موږ سره درې قسمه لوټ دي سلور قسمه لوټ په بروکر کې مخکې اپشن ورکول اوس د نینو لوټ لرکړه دي نو درې قسمه اپشن دي موږ سره فرست ون موږ سره سټانډرډ لاټ دی سټانډرډ لاټ مطلب دا دی چې تاسو د یو کرنسی پیر یا د یو کماډیټي 1 लाख یونټس بای کوي چې کله تاسو 1 लाख یونټس بای کوي نو د دې لپاره به تاسو له نیډي سټانډرډ لاټ که تاسو لیوریج سره لرئ نو تاسو اکاونټ کې به $1000 پکاري او تاسو به 100 لیوریج سره لرئ نو تاسو لا بیا د سټانډرډ لاټ اپشن بروکر درکې دا سټانډرډ لاټ موږ د کې موږ د یو کرنسی پیر یا د یو کماډیټي لاک حصے بای کوو او لاک حصے چې موږ بای کوو موږ والیوم یا دا موږ له سمبول چې شو کیږي دا موږ له 1.00 یا 1 شو کیږي یعنی دا موږ په بروکر کې بره داسې ښکاري چې 1 تاسو 1 لاټ کولو کړی دی پر پیپ تاسو له د دې لوټ سایز په حساب سره پروفیټ او لوسونه کیږي تاسو له $10 پر پیپ کومو پراغو تاسو په ډایرکشن کې نو لس تاسو $10 پروفیټ کیږي تاسو اگینست راغو نو $10 تاسو لوس کیږي دا سټانډرډ لاټ دی نه بعد بل لاټ راشي چې کله دا تاسو 10 سره ډیوایډ کړئ نو بل لاټ راشي مینی لاټ موږ سره هغه لاټ دی چې دی کې مونږه د یو کرنسی پیر یا د یو کماډیټي 10000 یونټ الو چې کله موږ 10000 یونټ د یو کرنسی پیر یا د یو کماډیټي والو نو دای په بها په موږ ته لوس او پروفیټ کیږي د دې والیوم یا د دې سمبول موږ له 0.10 یا 0.1 شو کیږي په بروکر کې یا په ایکسچینج کې او د دې چې کم پر پیپ یعنی پر پیپ موو د دې چې کوم لوس یا پروفیټ ته موږ له $1 راځي یعنی که تاسو اگینست لاړو $1 لوس که تاسو پیور کې لاړو نو $1 پروفیټ مایکرو لاټ دریم نمبر لاټ ته دی کې موږ د یو کرنسی پیر موږ 1000 یونټ بای کوو او د دې والیوم یا د دې سمبول موږ ته شو کیږي 0.01 او د دې پر پیپ چې کوم لوس ته او پروفیټ ته موږ له 10 سنت شو کیږي او نینو لاټ موږ سره بروکر دا اپشن ختم کړی دی د لاټ سایز دا مین دی چې تاسو سونه مقدار یا سونه یونټ د یو کرنسی پیرز الی د په بهاف تاسو له بیا پروفیټ اینڈ لوس کیږي چې کله تاسو پیور کیږي یا کله تاسو اگینست زی د دریم ټاپک مونږ ورکو ټریډبل ایټم اینڈ فورکس مارکیټ په فورکس مارکیټ کې ټریډبل ایټم کم دی مطلب فورکس مارکیټ کې څو سیزونه ټریډ کیږي نو فرست ون موږ سره کرنسی پیرز دی دا چې کوم اگزامپل دي دا ټول موږ سره د میجر کرنسی پیرز دي دا زه تاسو سره شو کوم چې موږ سره میجر کم کرنسی پیر دي ماینر کم کرنسی پیر دي او ایگزوټیک کم کرنسی پیر دي فرست ون موږ سره فورکس میجر کرنسی پیر میجر هغه کرنسی پیر دي چې دی کې یو اس ډي انکلود ده یعنی یو اس ډالر پکې انکلود دی فرست ون موږ سره یورو یو اس ډي دا یعنی یورو یو اس ډي دا دی کې موږ ټریډ کولی شي چې دی کې های والیوم او های ولټایلی په دې کې تاسو ټریډ کوئ چې تاسو بګنر یا تاسو ټریډینګ شروع کړي نو تاسو په میجر کرنسی پیر کې کار کوئ ځکه چې د کې زیات لیکویډیټي او زیات والیټیلیټي پکې ټریډ کیږي فرست ون موږ سره یورو یو اس ډي دی سیکنډ ون موږ سره پاوند یو اس ډي دا یعنی برټش پاوند او یو اس ډالر بیا موږ سره تھرد ون چې کوم دی دا موږ سره یو اس ډي او سویس فرانک دی فورث ون موږ سره یو اس ډي جاپانیز ین دی او ففت ون موږ سره دی یو اس ډي کیډ یو اس ډي او کینیډین ډالر سکس ون موږ سره دی یو اس ډي استرالیا یو ډي یو اس ډي استرالیان ډالر یو اس ډالر او لاست ون موږ سره دی نیوزیلند ډالر یو اس ډالر دا موږ سره میجر کرنسی پیر دی دینه بعد موږ سره راځي ماینر کرنسی پیر دا هغه کرنسی پیر دی چې په دې کې یو اس ډي انکلود نه نو دې کې موږ سره دی یورو پاوند دینه بعد موږ سره پاوند جاپانیز ین بیا موږ سره پاوند سویس فرانک بیا موږ سره پاوند استرالیان ډالر بیا موږ سره یو اس ډي جاپانیز ین یورو جاپانیز ین بیا موږ سره استرالیان ډالر او کینیډین ډالر دا موږ سره ماینر کرنسی پیر دی چې دې کې والیټیلیټي ای خو د میجر نه کم او د ایگزوټیک نه ډیر تھرد ون موږ سره دریم کرنسی پیر موږ سره دی ایگزوټیک کرنسی پیر دا هغه کرنسی پیر چې پکې د ډیولپ کنټری کرنسی یو پکې د انډر ډیولپ کنټری دغه پکې
کرنسی پکې تاسو ګورئ دي کې تاسو ته شو کیږي دا یو اس ډي دا ایچ کې ډي دا او بیا ورپسې یو اس ډي دا سنگاپور ډالر دی او دغه شانته ساوث افریقا ډالر دی یو اس ډي ساوث افریقا ډالر دی دا ټول چې کوم تاسو دا کتی شي دا موږ سره هغه دي چې دا موږ سره ایگزوټیک کرنسی پیر دی کې ډیر زیاته کم والیټیلیټي او ډیر زیات کم مومنټم دی کې ټریډ کیږي نو دا ځکه ایوایډ کیږي په فورکس مارکیټ کې یا بګنر د پاره دا ایوایډ کیږي یا سو کم دی کې الموست ډیر کم خلک کوي دنه بعد سیکنډ ون موږ سره دی کموډیټیز یا میټل داتونه موږ سره څه ټریډ کیږي نو داتونه کې موږ سره ګولډ ټریډ کیږي موږ سره سیلور ټریډ کیږي موږ سره پلاټینیم ټریډ کیږي پینټیم موږ سره ټریډ کیږي یا دین علاوه نور داتونه شته په فورکس مارکیټ کې چې موږ سره ټریډ کیږي دین علاوه موږ سره انرژیز دي نو انرژیز کې موږ سره یو اس اویل دی یو کې اویل دی نیچرل ګیس دی دا موږ سره ټریډ کیږي دین علاوه موږ سره انډایسز دي نو انډایسز څه ته وایي انډایسز وایي بیسیکلی د یو ملک چې کله ټاپ 100 یا ټاپ 50 یا ټاپ 500 کپنې راجم شي او د چې کوم کمباین شیر ویلیو روزي نو د دې شیر ویلیو ته مونږه انډیکس وایو دا د هر ملک د هر انډیویډوال ملک بیل بیلی اوس موږ سره انډایسز ایگزامپل دی انډایسز ایگزامپل موږ سره ډي ایکس واي دی ډي ایکس واي یعنی ډالر انډیکس بیا موږ سره یو اس 30 دی بیا موږ سره نیزدک چې وته بیا موږ سره یو اس 100 ته چې نیزدک ول یو اس 30 دی اس ان پی 500 ته بیا یو کې 100 ته جاپانیز 225 ته استریلیان 200 ته آی ټي یعنی اټلی 40 دی او کې سی 100 چې د پاکستان انډیکس ته دغه شانتي نفټي 50 چې د انډیا انډیکس ته دا ټول موږ سره د انډیکس ایگزامپل دی نو په فورکس مارکیټ کې دا درې سيزونه چې کوم دي دا ټریډیبل دي امید دی دا ویډیو به تاسو لپاره ویلیویبل په اپکمینګ ویډیوز کې تاسو زموږ چینل لایک اینڈ سبسکرایب کې تاسو سره اپکمینګ سیریز کنټینیو کول لپاره